السلام علیکم د سوات نیوز ډاٹ کام خوږو کتونکو مینوالو، زه ستاسو ورور افتخار احمد یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې تاسو ته مخاطب یم. ملګرو، دا وخت موږ ناست یو د تحصیل خواځخیر علاقې لاخار چې کوم ویلیج کونسل لاخار دی، او بیا زموږ سره ناست مشر میلمو د ویلیج کونسل لاخار ناظم صاحب ناست دی. د هغوی سره د هغوی د کارکردګۍ په حوالې سره به خبرې اترې به کوو چې هغوی څنګه دي سیاست ته راغلو، سیاست یې جاین کړو، او بیا هغوی دلته کې د خپلې علاقې نه څومره کارونه وکړو او خلک د هغوی نه څومره مطمئن دي، د هغوی سره خبرې اترې کوو. د ټولو نه ورکو ناظم صاحب، تاسو شکریا ادا کوو چې په دې مصروف وخت کې تاسو موږ له ټیم راکو. یو جهان مننه جی. ډېره مهرباني افتخار صاحب. ناظم صاحب، دا راته ووایي چې تاسو په اولنی ځل باندې سیاستو ته رالی، څه وجه وه سیاست ته ولې رالی؟ افتخار صاحب، زه د ټولو ناول ستاسو ډېر زیات شکریا ادا کوم چې تاسو دلته کې دومره تکلیف وکړو او دلته کې زمونږ لاخار کلی ته رالی، ستاسو ډېر زیات شکریا ادا کوم. ډېر زیات مننه ناظم صاحب. سیاست ته رالی څه وجه وه، په څه باندې رالی، ولې سیاست جاین کو؟ سیاست خو افتخار صاحب، موږ داسې د مخکې نه به لږ لږ کول، خو داسې ډېر زیات تیز پسې نه تلو. خو کله چې دا بلدیاتي پروګرام چې دی دا حکومت شروع کو، نو په دې کې زما مو خپله څه اراده نه وه چې یاره زه دې سیاستو ته داسې وزم او یاد ور دیږم، دا زما خپله اراده نه وه. خو زمونږ د کلي دا عوام چې دي دی را پسې رالو او ډېر مینت او دی راته کاوه چې ته خامخا چې دی نو موږ غواړو چې ته وردیږې، نو هغو په هغه وجه باندې بیا بالکل ناظم صاحب. او بیا د وینا مطابق چې موږ ولیدو، نو تاسو به بری اکثریت سره وګټل، عوامو تاسو له اوډر کو، تاسو کامیاب کړی. بیا تاسو شمولیت وکړو ناظم صاحب، په دې باندې لکفو کې جا شمولیت تاسو بیا ولې وکړو؟ شمولیت خو زما مخکې د بلې پارټۍ سره تعلق وو، او بیا مسلم لیگ سره ما شمولیت وکړو. وجه خو دا وه چې موږ لکه تاسو ته پخپله باندې پته ده چې انجینیر امیر مقام صاحب زمونږ په دې سوات ډویژن کې څه چې په دې ما سوات کې څه چې په پوره ملکن ډویژن کې هغه ډېر ډېر کارونه کړلي، د بجلی په مت کې، د ګیس په مت کې، نو په دې وجه باندې چې دی موږ د هغو سره شمولیت وکړو. ناظم صاحب، چې کله تاسو شمولیت وکړو د پاکستان مسلم لیگ ډونج یعنی د امیر مقام صاحب سره، نو بیا هغوی تاسو دلته راوستو شمولیت لپاره، د هغې نه بعد بیا هغوی څه وکړو تاسو؟ دا هغې نه بعد چې دی نو هغه موږ له دلته تقریبا څه د 30 واړه پولونه چې دي، نو دا موږ له راکړو کمو ځایونو ته، کمو مالو ته چې بجلی پاتې وه، داسې زمونږ د دې کې نه ګر چاپېره لکه یو ځای بل ځای ډېرې مالې داسې پاتې وې چې هغه په دې وخت کې هم په غیر بجلی نه وي، نو هغه اوس هم نن چې دی هغه په رڼا باندې ناستې او هغه لینونه وته موږ لګولې بجلی وده. ناظم صاحب، تاسو ته په خپل حکومت کې څومره فنډ به میلاو شوی تقریبا؟ چې موږ ته خو په 2015-16 کې 7.5 لک روپۍ پنډ میلاو شوی وو، هغه موږ لګولې. د هغې نه وروسته بیا 24 لک روپۍ پنډ موږ ته میلاو شوی دی. په هغې کې په هغې باندې اوس هم د واټر سپلای چې کم کارو تقریبا 30,000 فوټ پیپ پی هغه موږ راوړلی، 30,000 فوټ او خلکو له موږ ورکړلی لګولی دی، او د هغې نه علاوه نور کار چې دی هغه روان دی. څومره کارونه به تاسو کړي په دې خپل حکومت کې دی لاخار له؟ لاخر لجی موږ دا ګټ مالا وتوي او کولای مالا وتوي، نو هغه ته د دې گلی کې 200 واټ ترانسفارمر لګیدل او دا غینه دا لین ټل او ډیر لری لینو چې تلو، نو دا سات په سات بدالین چې دی د بنوس خان کا او ډراپ کې دبا نو آبادی سیوا او بجلی کما، نو هغه له 50 واټ ترانسفارمر چې دی هغه ما را وېسو او هغه دوه مالو ته منګه ولګاوه. دا غین علاوه دلته د دې کلی نشاته د ماما کالونی وتوي، هغه کالونی چې دی هغه ته دغې 50 واټو نو هغه منګه ساو کو. د دین علاوه په روډونو باندې هم چې دی منګه خو ډیر کار کړل دی، د دې کولې کا مالې ته کې په دې روډ کې مې کار کړی دی، د دین علاوه د ګیرو مالې په دې روډ کې مې کار کړی دی، او اوس نور کوم دغه چې دی ان شاء الله تعالی اوس بیا موږ ته نور پن راغلی، نو دغه اوس وروسته به بیا کوم کار ضرورت او هغه ضرورت او بکو. جی ناظم صاحب، دار ته وای چې دا را روان الیکشن کم چې بلدیاتی نظام بای کا هغه چری پالیسیوم هغه شان زړه په زړه نو تاسو مخ کی څه اراده نه مخ ته هو زمونږه دا اراده ته کنه چې د دغه نوم زما ما په خپل مناسب مخ کې دا بلدیاتو نه مخکې هم ما خدمت کړلی او ان شاء الله تعالی چې وروسته به هم خدمت کوم، او هغه زمونږ د کلی چې دی
نو ان شاء الله تعالی هغه د دیو کار دی چې یره بیا څوک ور دی او څوک نو ور دی نو چې څوک دیو څوک ور دا ان شاء الله تعالی زبې مرګره ما اسې ناظم سپ تاسو خو اندازه غستی په لاخر کې داسې نور کم داسې کم مسائل دي چې تاسو هغه حل کول غواړي یا تاسو په حکومت کې یا بیا وروسته داسې کم مسائل به غټ جی دلته خو ډیر مسائل دي دلته خو یو د رول چې دی د لاخر کم مین رول چې دی نو هغه تاسو په دې لارې باندې راغلی تاسو به لیدلی نو په هغې کې هم ډېرې زیاتې مسلې دي د دې نه علاوه چې کومو مالو ته کچه روډونه تللي دي لکه د دا پورې لاخار ته چې کوم روډ تللی په هغې کې هم مسلې دي د دې پورې لاخار نه بره بیا روډ تللی کچه روډ دی او ډېره غټه علاقه ده غټې غټې مالې دي غټه علاقه ده نو زمونږ په دې ویلج کونسل کې د روډونو ډېرې زیاتې مسلې دي د دې نه علاوه نور دا ګیرو ماله ده کولۍ ماله ده غټ ماله ده دې مالو ته چې دی نو داسې کارونه او دا نه دي شوي پورې دا نمچورانو کالونه یې وته وایي سر ماله وته وایي او ډېر ډېرې مسلې ده. ناظم صاحب دا راته ووایه چې یو آخري تپوس یو آخري میسیج د خپل عوام په نوم د خپل لاخار په نوم بس ورکول غواړئ. بس د لاخار په نوم خو دا میسیج ورکول غواړم چې ان شاء الله تعالی ما اوس هم خدمتونه کړلي که خیر او که دیو بیا به هم خدمتونه کوم که دیو زه اوټونه ته اوټه ورنه ونردولم زه کامیاب نه کړم بل څوک کې کامیاب کو بیا چې زما مناسب څه خدمت راځي ان شاء الله تعالی نو هغه به کوم. ډېره زیاته مننه فرمان صاحب. مینوالو دا د ویلیج کونسل ناظم لاخار جناب فرمان علي خان د هغوی خبرې اترې تاسو واورېدې چې یقینا هغوی چې کوم کارونه کړي دي هغه ډېر د مخ په ترقې دي او د عوامو د خدمت لپاره هغوی خپلې هلې ځلې کوي او کړي هم دي. د هغوی ویناره چې بیا هم زه د عوام وټاکلم او زه کامیاب کړم نو زه به بیا هم دغه رنګې د خپل عوام سره اوږه په اوږه ولاړ یم. هم د دې سره زموږ نننی پروګرام پای ته رسید. تر بل پروګرامو پورې خپل ورور خپل کوربه ابتهار احمد لور کې اجازت. ولوی الله مسپارم. د الله په امان.